د بین الافغاني مذاکراتو پرنیست غونډه خو ترسره شوه. له دې نه وروسته به د دواړو خواوو مرکچي پلاوي به له یو بل سره کیني او د افغان سولې په اړه به بحثونه کوي. خو دا چې دا بحثونه به څومره وخت نیسي تر دې دمه معلومه نه ده. دلته مې همکار اسماعیل سعادت راسره ده چې د پرنیست غونډې په اړه به راسره خبرې وکړي. سعادت صاحب دا غونډه څنګه ارزوئ؟ غونډه خو پای ته ورسېدله. د ویناوالو د څرګندونې په اړه تاسې وویل، خو هغه څه چې مهم دي دا چې د دواړو اړخونو برداشت او اخیستنه له دغه لومړنیو خبرو څه ده. له دواړو اړخونو سره چې ما خبرې وکړې له دواړه ترې خوشحاله ښکاري. دوی ټینګار پر دې دی چې د هیلهمندۍ پیغام ورکړي. ټول دا وایي چې هم طالبان هم د افغانستان د راغلي پلاوي غړي او مشران چې دوی هیلهمند دي چې په پای کې به یوې نتیجې ته رسیږي. هماغسې چې تا ویلې دا چې رښتیا څومره ژر دې نتیجې ته رسېدلی سي دا به وروسته کله چې مخامخ خبرې پیلېږي هلته معلومېږي. سعادت صاحب د غونډې په پیل کې کله چې ډاکټر عبدالله غږی د ورپسې بیا ښاغلي برادر خبرې وکړلې د دوی هغه د خبرو طرز تاسو ته څنګه ښکاره کېده؟ نرمې وې، سختې وې که څنګه؟ دا خو دوه متقاسمې ډلې دي، دواړه یو بل سره په جګړه کې بوختې دي. همدا اوس عملاً جګړه روانه ده د دواړو اړخونو ترمنځ. نو طبیعي ده چې یو څه اغېز به یې د دوی په څرګندونو په خبرو کې، خو تر هغه ځایه چې ما د دواړو اړخونو له استازو سره او غړو سره خبرې وکړلې، دوی فکر کوي چې دا د سولې د خبرو اترو یوه طبیعي برخه ده، ځانګړنه ده. لوړې ژورې به وي. یو چارواکي ویلي چې ځینې وخت داسې کېږي چې په خبرو کې پر یو بل باندې چوکیو د میزونو د سوکانو ګزارونه کېږي. حتی دا ویلي چې موږ مثلا دې ته چمتو یو چې دغسې حالتونو سره هم کېدای شي مخامخ شو، خو د خبرو شا به نه پرېږدو، خبرو ته به دوام ورکوو. ځکه هم په افغانستان کې دننه خلک نور له جګړې ستړي دي، هم نړیوالو فشار دی، د نړیوالو غوښتنه نن تاسو ولیدل چې د بهرنیو هیوادو ټولنو استازو ټولو همدغه کوي چې جګړه باید بنده شي او سمدلاسه لږ تر لږه یو اوربند چې دوی بشرپاله اوربند بولي دا ټینګ شي. نو په دې خاطر دوی وایي چې لوړې ژورې به وي، لاره به اوږده وي، ستونزې به وي، خنډونه به وي، خو هیله شته ده چې بالاخره یو پایله ته یو نتیجې ته ورسېږي. سعادت صاحب د غوربند خبره مو وکړله. د افغان حکومت مرکچي پلاوي له ځینو غړو سره چې ما او تاسو خبرې کولې هغوی بیا هم ټینګار کوي چې زموږ اوله خبره به اوربند وي. د طالبانو لخوا چې د طالبانو له کومو غړو او د مرکچي پلاوي له کومو غړو سره چې تاسو خبرې کړي دي هغوی د اوربند په اړه څه ویل؟ د هغوی خبره دا ده چې دا به په اجنډا کې وي. هغسې چې دوی وایي چې له امریکایانو سره په تړون کې راغلي دي چې د بین الافغاني خبرو یو له لومړنیو بحثونه به د اوربند بحث وي. خو دا چې د اوربند څه وخت ټینګېږي او کله به ټینګېږي دا به وروسته په خبرو کې به باندې تصمیم نیول کېږي. خو لږ تر لږه داسې هیله کېږي چې کېدای شي که لومړنۍ خبرې ښې پر مخ ولاړې شي او د پخلاینې یوه فضا رامنځته شي، د باور یوه فضا رامنځته شي. لږ تر لږه که اوربند نه رامنځته کېږي یو اورکم ورو ورو شروع شي او پیل شي رامنځته شي. ډېره زیاته مننه.